دا خاورینه دومره رنگینه خوندوره او زړه راښکونکې ده که ټول عمر هم پکې وزغلی بیا به هم ډیر رنگین خوندور زړه راښکونکي او مینوړي شیان پکې ومومي. معنا ژوند همدومره ډیر خوندور دی، همدومره له خوندونو ډک دی. راځئ د ژوند په اړه باندې یو څو خوندورې زړه راښکونکي او د زښت ډیر هرکلی وړ د جیم او د تخرکځي په د یخ ماحول کې تاسو ته وکړه. گل ته دا هیڅ ارزښت نه لري چې ته ځوان یا که زوړ، بس یوازې په دې پوهېږي چې څه وړ دې راویښ کا، څه وړ دې ځوان کا. له تا سره مې رخه کېږي د دې لپاره چې زړه مې اول باید زما لپاره درزېدلی وای، خو دی لګیا دی اول ستا لپاره درزېږي. هېڅکله درته نه وایم چې مزه، خو ته هېڅکله مزه، تل ووسه، تل غږ راکوه، تل خواږه راګوره. او اړینه ده وپوهېږي هیڅوک په دې خاورینه کې ستا ځای نشي نیولی. ستا ځای زما په زړه کې ډیر زیات خاص دی، دومره خاص چې له تا پرته ورته هیڅوک لاسرسی نه لري. که په دې ټوله خاورینه کې دې هم ځای نه وي، زما په زړه کې به لکه دا ټوله خاورینه دومره ځای درته خالی وي، هر وخت ورته راتلی شي. په دې ډاډه اوسه، هیڅوک هم موږ له یو بله نشي جلا کولی. ته را وخانده چې زه ژوند حس کړم. د کوچنیوالي ورځې مې زښتې ډېرې یادېږي، هغه ورځې چې د زړه د سر پر ځای به مې د زنګانه سر زخمي. که د وطن پر ځای په خپلو جنت نشان ذهنونو کې ګلونه وکرو، ټول وطن به ګل ګل شي. هغه څه چې په یو مهربان زړه یې ترلاسلی شي، د دې خاورینې په بل هیڅ څه یې نشي رانیولی. درنو ملګرو، په دې هیله چې د نن ورځې دې خوږو مینوړو د ژوند او خوشحالۍ خبرو تاسو ته ډېر زیات خوند درکړی وي، په دې هیله چې ژوند مو در بدل کړي، د ژوند بڼه مو ښه کړي، تکړښت مو وهڅوي، مینې ته مو وهڅوي، ښه ژوند ته مو وهڅوي او د خوشحالۍ په لټه کې شي. خوشحالي هغه څه ده چې بل هیڅ ځای کې نشي موندلی، یوازې زما او ستا په شاوخوا کې ده. پسې وګرځه، پیدا یې کړه او زښته ډېر خوند ترېنه واخله.